سلام احترامات زم رحمان الله له یو نوې ویډیو سره چې تاسو څنګه کولی شئ د پاسپورت لپاره آنلاین اپلای وکړئ. یعنی تاسو دلته آنلاین اپلای وکړئ په خپل موبایل کې هم بس لاړ شئ په بانک کې پیسې تحویل کړئ او بایومټریک وکړئ خلاص تاسو به پاسپورت ترلاسه کړئ. نو ټول نه مخکې ملګرو د دغه ویډیو په ډسکرپشن کې یعنی د ویډیو په نوم باندې اوکې وکړئ لاندې ډسکرپشن تاسو ته راوړي هلته مور باندې اوکې وکړئ تاسو ته مې دغه لینک درکړی ده. تاسو به راشئ تر ټولو مخکې به دغې صفحې ته تاسو راځئ دا لینک تاسو ته ما د دې ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده. تاسو به راشئ دغسې صفحه به تاسو ته خلاصه شي کله چې تاسو په ډسکرپشن کې لینک باندې اوکې وکړئ نو تاسو ته به دا صفحه خلاصیږي. دلته د آنلاین پاسپورت دپاره مکمل لارښوونه ده چې دغه پاسپورت په اړه چې کوم معلومات دي تاسو ته په انګلیسي ژبه لیکل شوي دي. دې پوسټ کې به تاسو ټول نه لاندې کوشئ په آخر کې دلته تاسو وګورئ select your language and apply for online application. نو دې کې ملګرو تاسو ته دوه اپشنې درکوي. یو درته وایي چې پښتو فارم اپلای او بل دا دري فارم اپلای. یعنې کې چې تاسو په دري ژبه کې اپلای کوئ یا هم په پښتو ژبه کې اپلای کوئ دواړه اپشنې شته دي. که غواړئ چې پښتو ژبه کې اپلای وکړئ پښتو کې لیکنه یا پښتو کې تاسو وګورئ نو پښتو فارم اپلای باندې به اوکې وکړئ. دې کې ملګرو یو مسله راځي دغه ویب سایټ کې دغسې یو ستونزه راځي چې زیات ملګري ورسره مخ دي د دې SSL سرټیفیکیټ ایکسپایر شوی ده نو دغه صفحه تاسو ته خلاصیږي وارننګ صفحه نه خلاصیږي. SSL سرټیفیکیټ د هر یو ویب سایټ دپاره دا به ورته اخیستل کیږي ملګرو. دا ګورئ ناٹ سیکیور اوس سیکیور نه ده دغه ویب سایټ د دې SSL سرټیفیکیټ ایکسپایر شوی ده یعنی ټایم یې پوره شوی ده او تر اوسه پورې دوی دا نه ده رینیو کړی. صحیح ده دا رینیو کېدل غواړي نو دوی نه ده رینیو کړی لکه څنګه چې تاسو زما په دې ویب سایټ کې ګورئ د دې SSL سرټیفیکیټ اوس سیکیور ده یعنی دا اپډیټ ده. دلته وګورئ دلته چې زه اوکې وکړم نو دلته ګورئ کنیکشن سیکیور دا کنیکشن سیکیور ده. دلته وګورئ ویریفاید بای ګوګل ټرسټډ سروس LCC نو دغه LLC وبخښئ ملګرو نو دغه طریقې سره په دغه ویب سایټ کې چې دغه تاسو آنلاین اپلای ورته کوئ په دې کې دغه SSL سرټیفیکیټ ایکسپایر شوی ده. نو زیات ملګري بیا وایي چې موږ ته دا صفحه نه خلاصیږي دا څه ستونزه ده د دې SSL سرټیفیکیټ ایکسپایر شوی ښه نو هیڅ مسله نشته دا تاسو خلاصولی شئ. څنګه یې خلاصولی شئ ملګرو نو کله چې تاسو په دغه پوسټ کې چې کوم لینک ما تاسو ته ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده دلته چې کله تاسو پښتو یا دري انتخاب کوئ اوکې پې وکړئ نو تاسو ته به دغسې ایرر راځي دغسې مشکل به راځي. په دې کې به تاسو لاندې وګورئ ایډوانسډ په دې ایډوانسډ ګورئ په دې ایډوانس باندې به اوکې وکړئ. چې کله مو ایډوانسډ اوکې که لاندې به بیا کوشئ دلته تاسو ته لیکلي چې تاسو ګورئ ویو سرټیفیکیټ د سرټیفیکیټ ایرر یا د سرټیفیکیټ مشکل ده په دې ویب سایټ کې بس تاسو به دلته هیڅ هم نه کوئ. صحیح شو دلته وګورئ دې سره خوا کې چې کوم سرټیفیکیټ ایرر د سرټیفیکیټ مشکل یې ښودلی ده دلته ګو بیک ده ګو بیک ریکمانډډ او بل د اکسپټ د ریسک اینډ کنټینیو نو په دغه اکسپټ د ریسک اینډ کنټینیو به بیا اوکې وکړئ. چې کله مو دا اوکې وکړو نو تاسو ته به دغسې صفحه خلاصه شي. په دغه صفحه کې به تاسو ته په مکمل لارښوونه شوي وي چې دغه کې تاسو ته کوم شي ته اړتیا ده چې کوم ضرورت وي تاسو باید دغه ولولئ ټول ریډ کړئ. صحیح شو دا هر څه چې تاسو ولولل دلته تاسو ته په کومه ژبه چې تاسو انتخاب کړه که دري وي که پښتو وي په همغه ژبه کې به تاسو ته دلته لیکل شوي وي. صحیح شو نو دغه هلته ګورئ اړین اسناد ټول نه مخکې نوټ دغه طریقې سره چې څومره اړین اسناد غواړي دوی کم معلومات دي دا ټول تاسو ته دلته لیکل شوي وي دا تاسو کتلی شئ. لګښت پې څومره راځي د فارمې ډکول څنګه کېږي دا هر څه چې کله تاسو دا ریډ کړل نو ګورئ دلته تاسو ګورئ غوښتنلیک دا ګورئ په دې به اوکې وکړئ ټول نه لاندې په اینډ کې راځي غوښتنلیک په دې باندې بیا اوکې وکړئ. چې کله مو دا اوکې کړه ملګرو نو تاسو ته د پاسپورت د آنلاین فارم خلاصیږي. په دغه فارم به تاسو فل کوئ دې کې چې څومره سټیپونه دي یعنې یو به تاسو ډکوئ ټول معلومات په پښتو کې دي ملګرو ښه دا وګورئ دغسې به تاسو ورته اول دا انتخاب کوئ او خپل نوم به ولیکئ د پلار نوم به ولیکئ په انګلیسي ژبه کې به ولیکئ د پلار نوم به په انګلیسي ژبه کې ولیکئ د نیکه نوم به ولیکئ چې څومره معلومات یعنې پښتو ژبه به تاسو پوهېږئ ملګرو دا به تاسو فل کوئ. اوس که زه چېرته دا یو فل کوم او دا طریقه تاسو ته ښیم چې داسې به کوئ داسې به کوئ نو دا ویډیو تقریبا بیا زموږ ډېره زیاته اوږده شي او تاسو هم ورته
یعنی بور کېږئ بیا خو په پښتو تاسو پوهیږئ چې کوم شی تاسو نه غوښتی په همدې طریقې سره به دلته یو تاسو لیکئ دا وګورئ دلته هر څه شته دي هر څه په پښتو لیکل شوي دي کوم شی چې تاسو نه غواړي مثال تاسو کوم ولایت ته کوم ځای ده د تاسو څومره ډیټ اف برث ته چې کوم شی تاسو نه غواړي دلته به د ویښتانو رنګ د سترګو رنګ دا هر څه به تاسو دلته ورته سلیکټ کوئ خپل قد به تاسو ورته انتخاب کوئ چې څومره قد هم ده یعنې ما ټول ملګرو دلته به تاسو یو ګورئ په دې کې به تاسو یو هم نه پرېږدئ تاسو به ټول دا فیل کوئ په دغه طریقې سره به تاسو ډکوئ صحیح ده دا هر څه چې کله وکړه دې کې ملګرو څو صفحې دي یعنی تاسو به 9 سټیپونه دي چې کله تاسو پاسپورت ته آنلاین اپلای کوئ افغانستان پاسپورت لپاره دلته ګورئ برېښنایي تذکره چې تاسو انتخاب کوئ صرف خپل نمبر ولیکئ بس او که چیرته سره بیا کاغذي تذکره وي نو د کاغذي تذکرې په تاسو نور معلومات هم فیل کوئ ډکوئ به دا هر څه چې کله وکړه په دغه طریقې سره دغه هر څه به تاسو فیل کوئ ګورئ ملګرو ما تاسو ته ویل چې چیرته زه فیل کوم دغه 9 سټیپونه دي نو ویډیو به ډېره اوږدېږي خو هر څه په پښتو کې دي دا صفحه هم چې کله ډکه کړله ټول معلومات هم دلته ولیکل دې نه لاندې وګورئ هغه کې تاسو ته په اخر کې وایي چې دغه کوډ تاسو دلته ولیکئ S8M صحیح شو چې هر یو کوډ تاسو ته راغلی و دا به دلته ولیکئ او لاندې ګورئ دا به تاسو ورته سلیکټ کړئ صحیح ده ثبتول نو دا هم چې انتخاب کړئ تاسو په بلې صفحې ته ویسي ګورئ پاس سر کې وګورئ ملګرو ما تاسو ته وویل اول کې چې دې کې 9 سټیپونه دي ګورئ اوس خو ځکه ونه شولو چې دلته ما نومونه نه دي لیکلي پاس سر کې وګورئ 9 سټیپونه دي پکې اول سټیپ ده دوهم سټیپ ده دریم سټیپ ده چې یو کله تاسو سب کوئ تاسو به بل سټیپ ته وړي چې هغه تاسو کمپلیټ کوئ بل سټیپ ته به ځئ یو به سټیپ کوئ دې کې د نه کوم معلومات غواړي هغه به تاسو ورته لیکئ په هر یو صفحې کې بیل معلومات دي چې کوم معلومات تاسو سره نه وي بیا مخکې اوکې کوئ یعنی مخکې ځئ صحیح شو او چې کوم معلومات تاسو سره وي هغه به تاسو حتما ورته لیکئ صحیح شو چې کوم نه وي در سره نو بیا کولی شئ هغه صفحه تاسو سکیپ کوئ مخکې لاړ شئ صحیح شولو دغه د دې پاسپورت د فارم ډکولو طریقه ده بیا ملګرو په آخري کوم سټیپ چې کوم ده په آخري سټیپ کې تاسو چې کوم معلومات کله ورکئ نو دلته ګورئ دغه تاسو چې کله دا معلومات ورکئ ملګرو په آخري صفحه کې تاسو ته د سینډ کولو یعنی د غوښتنلیک د لیږلو بټن نه راځي هغه تر څو نه وي چې کله ستاسو نوبت رانشي یعنی پاسپورت کې چې کله تاسو هر څه ډکئ تاسو به هره ورځ راځئ دلته به تاسو خپل نمبر سرچ کوئ یعنی دلته تاسو یو نمبر درکوي هلته خپل نوم د پلار نوم او دا به تاسو ولیکئ دلته په لټون کې په سرچ کې نو تاسو ته به خپل د پاسپورت فارم راوړي چې کوم تاسو ډک کړی وي دا به تاسو هره ورځ 2 ورځې بعد 3 ورځې بعد ګورئ چې کله ستاسو نوبت راشي دغه 9مه صفحه کې به تاسو ته د استولو یعنی د ارسال کولو بټن تاسو ته راځي بیا نو بیا به تاسو د هغې نه مخکې فارم چاپ کوئ فارم چاپ باندې به وکړئ ورسره ټول نه مخکې اول به فارم چاپ کوئ بیا به چې کله د استولو بټن راغی دا به تاسو واستوئ ستاسو کار به خلاص شي دغه طریقې سره تاسو د افغانستان پاسپورت لپاره آنلاین اپلای کولی شئ ویډیو سره ضرور لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ نوټیفیکیشن آن کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ولرئ خدای په امان